السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بیا مهم ورځ په خیر سار ټیم دی زویا او د ذکرا سره راوتلم نو غرمې لپاره مې شی راخستې نو ذکرا ډیره اوس د باندې ته خوشاله چې راوځم نه مې پریږدې ذکرا سلام وک جوی سلام وک سلام تو څنګه یاس څنګه یاس وځو خیر سره د قانون ته د لندو ترکاری والا دکان ته ورځو راځي نو خیر سره ذکرا درځه شيشي درزم درزا وي رازا سكرا تشيري جي ها قواتا جي درزا در وخيج دا غدا تركاري دوكان تا ورزم دا غدا دا غدا زويا بي خاص پر دا خراب لارو جي زويا مزا پر دا سام لار راسي پر دا غزاي راسي رازا کاری والا دکان ته راغلو راځي د خیر سره دا ده الو چا خو به نه غواړې زویا السلام علیکم څنګه یې بیت څه دی چی شو غواړې هر شی چې غواړې تر دغه به ور راواخله د کور لپاره هغې شفتالوم راغلي دي زردالوم راغلي دي ګواني خو نه ویني چې راغلی دی سیب دی او دې خواته ترکاري ده کم ښه دغه راکه د کندار بېنډۍ دي ښه دا وطني بېنډۍ دی دی استاذ وایي والله ښه بېنډۍ خو دي یو چاریاک راکه نه میوه ده هلته ودرېږي غواړې بادرنگ گرزی بس اما در زویا را غواری زردالو غواری ذکرا تا چش غواری جوی درم کلا غواری در بیا کلا غواری در کم زایدی در زردالو واژه دي کیا تعالو به مت څول تر واخلم خیر واچې زه نه شي خیر وو اس نو بین ریمه دا واخسته د کور لپاره یو څه بادرنګ او د زویا او د ذکرا لپاره می زردالو لا واخسته لې خیر مور واچې وي تیار راځه ذکرا زما نسې تلای په دې ځای کې شيګي دي الله راځه کور ته راغلم دغه ده ذکرا چی خورې ذکرا سویا دروای خپل زردالو دي دا شپتالو خورې دا شپتالو خورې وای خوره سپین دی نه کوي خلک سپینه یم خو بس وای خوره ځه وای خوره ذکرا دا د افغانستان هغه د سیزن اوله میوه ده نو خوند به وګورو چې څنګه دي اول دې کنه دی ونا کنه تر اوسه لا تر وځي خو نور نه خو ځنه دې څه بس باید پام شوی خوش ده کنه ده شن شپتالو شو که زردالو زردالو شو دی سکرا نه کې دی وخوړی چی شو نه وکنو او ودرې جو ودرې جو ودرې ذکرا ورخه چې ځه ورخه چې ولای شي دا غدا چپا دې کړل ستر باندې کوم دروازه سره د باندې را وتلم نو چیرې ځو زویا چیرې ځو چیرې ځو ذکرا ذکرا به دا مازګري کې را وتلې ده مخې هم داسې کړی دی ته یې ورته وګورئ نو ولاړ به سو میدانې ته ځو د فوټبال میدان ته ځو چیرې ځو دلته نږدې ځو زموږ د کور سره یو د فوټبال ګراوند دی فوټبال میدان دی نو هلته یو څه داسې
غټه پراخ چمنې دي اکثر وخت موږ حالت د ذکرا دورې بازی کوي نو زویات و مالت به ولاړ سو تر ازینو مخ ته ولاړ سو چیرې ځو صحیح دی چیرې ځې ما ته وګوره ما ته هلته ځې ذکرا نو بس تازه خبرې زده کړې دي کله یا وایي کله نه وایي نو مالا خبره هم سمه نه پوهېږي دې ولې کار لرې ذکرا ولې کار په لرې ذکرا او زویا وایي وایي دلته ماته شان رانیسه شان به درته رانیسمه صحیح ده ته څه شي غواړې زویا زه چپس غواړم ته څه شي غواړې ذکرا کاندی کوچنی نو ته څه کوچنی شی به ور رانیسم څه شم رانیول ښکاراکه زویا څه شی رانیوي چپس دی رانیوي تا څه شی رانیوي ذکرا چی شو ولاده؟ نارنج. اول لیمبو ولاده دا خو نه بیا خندان. نارنج ولاده. ها؟ ذکر دل تک شیر شو خپل خندان زویا. کما دیستا خندان. یا یا له ته بیا دا نه سلاخ سه تر ایست یک. بابا ما شیر شیر شوی. اوس ته دل تک شیر دی دواله نه دل مارم لوی ژوند په دې چمنې کې کښېناستلو خو اوبه کړی دی یا د ناستې ځای نشته چیرې چې موږ کښېناستو هغه ځای اوبه سوی دی نو اوس به یو بل ځای کښېنو څنګه بل ځای به کښېنو زویا صحیح دی موټر ودروو دلته بچمونه مه کوه زویا راځه ذکرا لاس راکه ماته الله ماشاءالله ځي وینو یې وینو یې راځي نو موږ به د خیره سره یو ګړی دلته کښېنو لمر هم تقریبا ولوېدی نو د ماښام لمونځونه دلې کومه بیا به ځو له خیره سره کور ته نو نور تاریکه کېږي له خیره سره داسې ورته وګورئ ورته وګورئ څومره خوندور دلته کښېنستله ما ته راکه زویا ما ته خوند راوکته د چپس کښېنه خندان هم ښه خوند و زویا ما بیا خندان خوښ دی خندان هم ښه خوند کوي چپس هم ښه خوند کوي خو ډېره ښایسته هوا ده بس نو تقریبا ازانم اوس زوخی اورم نو ستاسې اورئ که یا نو زه به د له خیره سره لمونځ وکړمه نو د لمانځه بعد له خیره سره موږ ځو بېرته کور ته نو تاسو چې هر چیرې یاست ښه وخت ولرئ د الله په امان.